سورہ مائدہ دا مدنی سورت تے او دے کی 120 آیاتون دی او 16 بدے کی رکوگانی دی. مدنی سورتونو کی دا اخیری سورت تے بلکہ تردے پورے چی بعضی حضرات وائی چی دا بالکل آخری سورت تے. زکا مسند احمد کی دا حضرت عبداللہ بن عمر او دا اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہمانا منقول دی. اگی پرمائی چی نبی علیہ السلام دا حجت الوداع پا سفر باندیو او پا غضبا اوخا باندناسو او دا سورہ مائدے نزول شروع شو. نو چکل دا قرآن مجید نزول شروع شو نو اوخ برداشت ان لرو اوخا کین استلا نبی علیہ السلام دا اوخ نخکت راکوز شو او دا سورہ مائدے آیاتون نازل شو. نو سورہ مائدے دا اخیری صورت تے اگرچہ مکمل اخیری ندے خو پا اخیرہ کی نازل شوید. زکر دین ورستو اتیا روز پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا د دنیا نا رحلت پرمائلے دے پردے پرمائلے. اتیا روز نبی علیہ السلام جوندیو اتیا روز پس بیا نبی علیہ السلام وفات شوید. زکا چھ دا دی سورہ مائدے بعضی حصہ چکم دی دا حجت الوداع پا سفر کی نازل شویدہ، بعضی دا فتح مکہ پا سفر کی نازل شویدہ او بعضی حصہ دا سورہ مائدے دا حدیبیہ پا سفر کی نازل شویدہ. نو دا دین معلومی کی جدا پا آخرہ کی دا سورہ مائدہ سورت شکم دے پا آخرہ کی نازل شویدہ اگر جدا طول آخری ندے خو آخرہ کی نازل شویدہ. دیکھ اللہ پاک جل شانہو دا سورہ مائدے او سورہ نساء دا پا اعتبار دا مضامین سورہ متحد دی. سنگ جی سورہ بقرہ او سورہ آل عمران پاگے کے دیر زیاد باست اصول شو او دا اصول پا ضمن کی فروعی احکام بیان شو. یعنی توحید، رسالت، اخرت دا بیان شوی دی پا سورہ بقرہ کی او پا سورہ آل عمران کی. او فروعی مسائل چکم دی فروعی احکام نو اگر دا پا ضمن کی لگ لگ بیان شوی دی. یعنی ایک دا اللہ وحدانیت تے دا نبی علیہ السلام دا رسالت اثبات تے دا پا کی دیر بیان شوی دی سورہ بقرہ کی او پا سورہ آل عمران کی. نو سورہ بقرہ او سورہ آل عمران دا مضامین پا اعتبار سر متحد دیو شانتی دی. او سورہ نساء او سورہ مائدہ دا دوارا دا مضامین پا اعتبار سر یو شانتی دی. سا مطلب پا دے کی زیاد احکامات فروغی احکام بیان شوی دی او ضمنی طور پا دے کے چکم دی اصول بیان شوی دی توحید و رسالت. او دا غرنگی پا سورہ نساء کی اصول چکم دے پا ضمن کی بیان شوی دی او فروعی احکام پا کی دیر زیاد بیان شوی دی. نو دے کی دا حقوق العباد ذکر دیر دے دا مور پلار حقوق، دا اولاد حقوق، دا خزی و دا خاون حقوق دا طول چکم دے پا سورہ مائدہ کی چکم دے را روان دی.